منظور بسم الله الرحمن الرحيم پټول اول توستا هولتا ز سلامینا پیش کاو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورنه دشتوی واقعیات اولی واقعیا هندو داغه د چکلانا دغه پالیسی راونه کړلا دو ورسارا ورسارا د خالکی دیوالله د ټیکله د دنا چا کیم شردای دغه وبوسله باقاعده پالیسی جوړه شوی وي د په اوبنده د اعمال کوي لګیاته د بریګیډیر ابو بکر یو کتوب دای چې پاشه دای د لیکي چې په دا خالک شي د خودداری او په دای شه د نن هغه سلف ریسپیکټ درز یو تای دای چې کچیره میجا دا د دې ته نه ون نه بوسي نو کې دای شي میجا دا چې ما پالیسی را ونه کړی دو چې دا غو یو ګراوند وی یو ټریننګ کیمپ وی دا ته وز خلک ته یو راو او اوز افغانستان ته لاجو او په خارو پاو دا غاسو هغه خلک زا کلاو شام تلاجو دا دایش په شکل شي یو زه چیرې دا په جایدیره په شکل شي کشمیر تلاجو دا غه پورا ټریننګ کیمپ پر تا پچارو نو وی چې دا خلک په داسې خرند دی دا خلک چې تر څو پورا د دن اغیرات او هغه شر زو ول بسو دا کې دای نشي نو دا چې دا څه کړی دی او څه راون دی دا تشدد کوي دای اصل شی د تونه هغه سلف ریسپیکټ تونه هغه شر چې پښتونک شه د نوی د پښتونه په وینا کې د خدای پاک چولای دی اته راو بوسی لګی دی او دا په دغه باندې اعمال چې کله شریکو نیجا مخشه چې کله دا پښتون په فوزبومن نه مخشه ویل کېم تیری شي کړای وو د شمکې واقعیا روغلله په شمکې کې خلک چ هغه خپل داسې باور راته و خر کې ورځولای وو د دې په عام ولز باندې تر وخت شو دود وکړو او بیا یې د شزورې په مخ سره دې باندې وکړو هغه پلارو ویل یعنی هر سړی کدی په هر په سره یې هدای دای د خپل د شزونې په مخ شي د خپل تور ساره په مخ شي د خپل بچورې په مخ شي ا دایو پادشاه دی نو دا ول چې موږ ته په ټول زور دا غشای وکړو څخه خپل تور ساره په مخ خدای نه ویواله وی چې بیا میجا یې هغه خلق باندې د خلق یې نه مان دی په مخ شه د سړونو په مخ شه تشدد په وکړو هغه یو ځړکای بیا دی دی ا مرشو وای ودی په مخ شه وی له خپل حوال نه چې بي مور و څر شه یې مور و زلوانه تصیقا شو زلوانه شه شپې روتم یشت تیر کړلې او اخرت ته خپل پور پرې کو داسې داسې واقعیات چې دا نن د تو سره په دخور باندې لګیا کی دا کچیر یو کوه بشور سره وی دای کې دای شي چې په تاسو سره ته برداشت نه او چې احساس خولاري چې په راشه خو دانا څه وی خپل لري چې کله موږ ته دا غو وکې یته شپې پاتا ولاګیدله پر بعد موږ یو د ورته سام شولې چې څوره هاي انټرنیشنل میډیا دی او یو کې هغه پر غورتم دا بار بار فوند ورته کړی دی چې کاته مو ته دا غاس واښه فوند ورو کوي چې انټرویو وکا اګه سم چې کایې کې یو منټ مې درکو ته ته چې ته مو د شکتو خبره به شکاوله او یغ دې ویز د دیوا بندې هو په مشال بندې هو په ټول لا هارد سټوري چې کې ما دوه د شکتو د تشدد ان شاء الله دا میجا بقاعده دا د خوري ورته شې کړو بیا چې کله بلارې ورته راو ورته لی پټاک شي میجا ویل چې دا د کوم خبره زداس خبره چې کیږي دا په انسان باندې ډېر سخت بوج زمي تور په دغه ډېر سخت پریشانه مخمخ کوي نو هغه او تا څه په څه طریقه کو نه خو یو بوسو طریقه خو یو خلیش تا دا غو چې ټپ کوم بشرو خوستی وای او نشتا میجا هغه هغه رز ویني چې دا شی و کوم ته بیا فائدہ نشتا دی میجا تر تر څه کوم چې کین دا کمزور اې دی هغه خو هغه خپل مل هو وس نه لري نو د دې د پورو د غس مبارزه کوي بیا بل اورې شکل میجا کفارین میجا او تاک تر وته لري کلاګه ګرمي و
مجھے شیرا تور خود خود سوال نشی کولے تور جمعہ ورتا ہوگا اس تلے بدا غرما بن زن نہ وسول چ زول تا چ کچیرے د مزه د شک تو اگا ورنا چ دئی دوا تا غرما تک شنا وری دی تڑلی دی کمر نشی کولے ہو دے دئی دے اگا دار چ داس طریقہ ونے میرا محسوس کی چ مزه غرما تا تور جمعہ شکشینی چ نس کی کافی کی کنا ورنے مزه تو سے جوان چ کین دای دا سره تړلای دی دا خبره مې ویس ها بار وکوم تا د مکین مې نه خل کوم تا مې دا خبره کړی و چې دا ویجا توسه کچیر یعنی په میډه په خپل وی وله خو خبره کی او چې په بل څه باندې وی هغه ویجا نه محسوس کوي نو دا ډیر لوی د بدبختی خبره ده د میجا هر یو شای کچیر تا یو مشه چې یو متل کیږي چې یو سړی په کور باندې مانګور تر شوی و چې بیا ژړل ورته چې کوم مانګور و تیر شو چې روم دی لیار یې شو مثلا دا تو چار چې سه واقعیا مدام دوی باندې کیږي دا د بلې واقعیې د پورا یو نوی ګراوند جوړیږي لګیږي کله چې تای سړی ووایي کنه نو بیا و څه شي چې هغه نور خلک یې شمېر کړو چې مثلا هغه ووالی د ډېر ساعت زور وي په خط کنی بیا چیرې بل دوی شي خلکو وایي بیا لږ کې کا محفل کو چا چې خو غوره هغه وریږه هغه کاسې هغه والی خو بیا په بل دوی شي وایي بیا ډېر زیاتی نرمل شوي وي خبر وایي چې نه سړه خو واته دلته وره نوره والي دي سړه خو کدی ول بیا څه خبره دا نرمالایزیشن په انګریزي شي ورته یي دی دی دا شای نرمالایز کوي چې نرمال شي بالکل خلک داسې وایي چې څه خبره نه دوکره تا خو دې مجه سره کېدین کې وا دا خو دې مجه سره کېږي ویس ها ډېر داسې خلک شته دی چاغه هم یی چې سړی خو د میږه خو کردار داسې وا د میږه خو کړه وړه داسې وي نو دا خو بیا خو سره شول یعنې که طالبون وي دا یوسا پورې لیا مغز نه تفلوسوي چې دا طالبانایزیشن کچیرې د دا جوړ کړی نه وای نو نه میږه خو طالبانایزیشن په عمر لیدلی و نه نومر وتلی و نن هو په افغانستان چې دننه دی ورته د طالبونو ملاتړ دی ښه خبره ده ښه خبره ده خو موږ ته خو ځواب روکه چې د دغه طالبونو په نومه باندې د درنو میلې رنګې نه کړې کله دې کړې رنګې زه د آی ډي پیس کړه کله دې کړله چې په کمپي راشه مې ژوند تېر کړو د مودې د ژوند هر اثر هر نشانی د تباه او بربوده کړله د مودې نن هغه خلک په دغه بنیاد څه کړي دي چې دغه طالبون وي زه چې کله د دغه ورکې خرکې خبره ورسره کوو بیا په سوشل میډیا په موږ باندې پروپاګنډا دا کوي دا د طالبونو د خلاصولو خبرې کوي د چې ته تلیفون خو خو خلاصو له خبرې کوي یعنی ته د تلیفون خلاف یې د زکه بیا ته په افغانستان شې د نړۍ تلیفون یې مایا تولې کوي زه هغه ته هدا خبره کوم زه چې دا تا وګرځي دا ته وایې دا یې یو دا ته چکم سلندر دی دا ته وایې یو ته څه په نومه باندې تا غا کوایل د ته مشکلات سره مخ مخ شوی د افغانستان تلیفون ته دا غایې یو چې د توسه په نومه باندې کاتی محسوس کاوه که نه محسوس کاوه دا هغه نیټو د په پاکستان په لیار باندې تلله ډالر یې پاکستان وخوسته دا اپریشن نه د توسه په نومه باندې پاکستان کول چې د کولیشن په فونډ په بنیاد باندې په اربیره ډالر باندې پاکستان وخوسته دا اف 16 دا هر شی چې چې یو ملک ها چې خپل ملک خلاف د خپل ملک څخه د حدود څخه نه نه استعمالوي د په نومه باندې استعمال کړ ته په نومه استعمال کړ نن تا ور سره رودری مې په اسلام آباد شه ور سره نو سوی دا کردار دا کوم دردوی دا کردار د خواش نه دی تو کې دای شي تر څو ته چا هو تو تا ټپک در کوي سوالاتو در کوي چټ ټټو کوي خو دا کوم ازورو د یار زو وایي ضرور د صح په تکلیف شو درنه در به انتها و زاپل شو نه میجا طالبون جوړ کړی وی نه میجا په طالبون په دی نه د طالبون سره امن وایدې میږه کړې دي نه میږه دا سره روغه د چې کومه غوا امن وایده دا چا کړې وه دا د وړو نه چا کړې وه دا په شمالي وزیرستان چې طالبون سره د امن وایدې رتو کړې دي دا جوړ کړې هر شی تو دي او نن چې بیا تو وویل چې نه دهشتګرد دي دا خو زه صفا کوم دغې خلک خپل وطني نه ورته پرېښول دای کولې عام دغه تبویي یې جوړه کړله د هر کور نه یې غلې وکړلې وطن یې ونیولې په ریسورسز باندې د قبضادو او نن هو
بیا چې کله دا خلک یې دغه وطن یې ده وویل چې دا مې واس ونیولی کلیر مې کو په انټرنیشنل میډیا باندې دا بیانی د امریکا د ویلې چې چرچو خو د امریکې نه پیسې ورته رتلې چرچو خو د شیخ نه پیسې ورته رتلې ده ورته وویل وی چې زه چیلنج درکوم چې دغه قبایل چې دننه یو کور ته حاضر شه د یو کور چې دننه یو کارتیس هم نشته واقعا خو داستو چې نشته بیا نن د بامي نه د ډزي نه څرنګې کیږي لګیا دي دا دغه هو بیان کړی دی چې موږ شو خدا خبره وه چې دهشتګرد په باډر باندې داسې روړی دیلې نو وی چې ویس مې بار لګولی دی ویس څوک رتای نه شي چې رناتای نه شي بیا دا دهشتګرد ته راګې ګرځي نن بیا ته ګراؤنډ جوړاوې ته نن بیا ته لبرایزیشن ته یو نوی لیار ورکاوې ته بیا نن افغانستان اصل شپې نسې مسله هغه دو چې ته هغه ته ونڅې یږه پوره تا ته دا خلکو نه د دغه ظلم جتای شریک کړی دی خو دا توسا تو ته انشاءالله په ارام ژوند مې نه درکوي نه قسم در وړي چې تر کوزه پوره کوي د ضرور د نیو شنن دا پی ټی ایم نن په دنیو په هر ګوټ ګوټ شه چې چېرته پښتونه دي غونډې ملاتړې دي او په میډیا په هر ملک شه ورته هر ورځ ورته راووځي او هر ورځ انشاءالله د ده ژوند و میډیا نه په قراره نه وي دا ډالر چې دا نن دا د میډیا په تابعي باندې جوړه کړلې پاپا جونز دوی ورکړی دی کمپنۍ کنه دا پیزا خرڅوي دغه اسم باجوا دا پیسې کومه ورته روغللې دا راکټ ساينس خو نه و چې مقصد دته څه داسې د خدای طرفه را یو نالج ملاو شي دا راګه پیسې ګټلې شي قسم مه درو وړي کا راکټ ساينس نالج دته سره وي قسم مه درو وړي وي چې کا دای پتا باندې پیږي چې مایشه څنګه وي یا مثال دا پیسې څنګه جوړي شي سړک د مو په وینه باندې د وینه جوړه کړه دا پیسې جوړې کړې دي د مو په تاسو باندې پیسې جوړې کړې دي دا پالیسی دو دا غاسه چې یو څه دنه په دمې جوړه کا اگر په تمنی په بنیاد باندې د خلک پروفایلینګ وکا چې او سخت به بنیاد د شتګردی دغه ډیر ظالم د شتګردی یو دوا ساري نه کاټ کا او ته چې دا خو د انسانیت نه وته لای خلک تای میشه پرې پیرو کز د خور شته وای خو ارسته بیا پیسې وخلا بیا پرشن وکا بیا دې تبوی وکا هغه نه او چې څوره وسایل دي ا حضرت عیسا ای بهر نه ډالر وخلا دا پالیسی ته غاړه کړی دو بل هیڅ نشته دی خو دا کوم نو میجا خبروي دا کوم نو میجا نور و پویاوی بچای بچای چې پوي شي د میجا هر مشر چې پوي شي نن دا تا ګلا وکړل چې مشرور مطلب ته مشرور نه خپل کردار دا کوله کې دې چې میجا دا حالات و غلای نه وای خو دا کسره مې په اول چې دا څه سره دا خبر غلای دی خو احساس لري دا ته هر سړی په خپل ځون نه ولای دی برانه د خپل ځون یسو دوور کوي یار دې یو لوی لوی چات ولاته یګه زو مو ورکوي چې تو سکڑی وی احمد شاہ تو ملک صاحب سکڑی وی تو پروکیا سکڑی وی دا ہر سڑے دے زون زو بر کئی ایک ٹیم شے نو یہ گے دا پورا میجا تو سے وہ زون دا غصے چم تو کوی خبل دا شعور دا وہ بچی بچی تا بہر دا بزرگ تا مشر تا شزینا تا ہر چا تو ایرہ سے وی او دے اوپر یو بل سارا وہ پا ہر موقع شے داری چه کا جنگ وی کا سرنگ وی ورتا یای وو چه خدای دام پلا سٹ کو خدای دا یو نو کو تو سے پلا پوتے خو د مو د کوم یو ساری تا ها تا چه اندیا سے لوس ور نرڑے تا کا سرنگ تا سرنگ نتا یات وویل چه داغا واقعیا چه آخری واقعیا شی و دانا بعد چه بیا میجا کم از کم داخل نو وروی چه پرونکیزوی چه بیا رواتلی دی دمکا وشوا او بیا خلق وای لگیا دی کم از کم دا خبره چې اندیا سے میجا ونو وروی دا سے میجا و بارزا وکی مکشه دا سے دیو پل سرا وداری اتفاق شه سخت تاکات تای و تو سے سرام سایت سو شنشتا دی قسم دی چو چای چوڑو ہو دی چا پکور شنشتا دی چا کی نشتا دی تو چشیز دغی دغری اصد سرا چه تمبام لاری ایف سکسٹین لاری او مقصد ها کسم غاشتا ور سرا نن دی تو سرا سرنگی ویلی دا سر پاریجی لگی وی پارین خالی گیا خبر آوکرلا امیڑا دے ڈاکٹر سخی مرجان چھ مقصد آگا خولا کچھ پوتا نشو خبرم بتا چکا کرلا کنی نیمہ گھٹا بشوا تیرا دلا چھ کنی ویڈیو دلا او بوسلا چھ چھ سوڑا جوا دائی دائی دے مجھا سارا دے شب پاشون دے دا ویلی دے اتو اتفاق تائی دا دے تو اتفاق نا داری جی دیر منگلائی کومیے دیر دے غیراتی کومیے باز خپل دا خپل چکیم تاریخ تائی او خپل کم غیرات تائی آگا در پورتا کا انشاءاللہ چھ دا غونڈ ستونزے دا غونڈ مسئلے وہ
شپ زبردست طریقہ سره حل کیږي الله د تاسو سره لوي شګړو کو ډیر مننه مې د غوند ته نوستي او تر اخره پورې چې څو پورا د حکومت مې ته صحیح ځواب ورونه کو ډیر مننه ډیر مننه ډیر شکریا دا والا زیب لکه څنګه